مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيب اوس چې موږ بیرته تر مکې مکرمې د باندې خپل د اړولو ځای ته راغلو او بني سعد ته مو د تلو اراده سوه، نو ما خپل خاوند ته وویل په والله زما دا نه ده خوښه چې زما ټولو ملګرو ښځو دي کوچنیان پیدا کړي وي او زه دې بې کوچني ولاړه سم. زه و هغه یتیم کوچني ته ورځم او هغه اخلم. میړه مې ویل ښه دی ورسه وایې اخله، شاید چې دغه یتیم زموږ دپاره د برکت سبب سي. نو وای ورغلم او محمد صلی الله علیه و آله وسلم می راواخستی او د د اخستلو بل هیڅ سبب نو بیل دې څخه چې ما بل کوچنی نه کی پیدا. کوم وخت چې می دی صلی الله علیه و آله وسلم راواخستی او خپل ځای ته راغلم او تیته می ورواچاوه چې می زما د خوشي سره سم شیدې پر الکړه. د تر هغه راودلې چې مړې دی او د ورور چې زما زوی وو هغه هم تر مړېدو وراودلې او بیا دواړه بدسو. حال دا چې زموږ کوچنی تر دغه د مخه د لوږې نسوای بيدلای او بیا مې میړه و هغه زړې او شته ور ولاړ سو چې ویل وشي د اوښ څخه دونه شیدې ولوشلې چې ما او د تر مړېدو وچشلې. دا شپه شپه خیر را باندې تیر سو. حلیمه وای په سهار کې زما ملګرو شو راته ویل یا حلیمه په والله مبارک او د برکت ډک شنه دي اخیستې دي. ما ویل زما هم دغه امید دي. حلیمه وای په دغه سهار زه پر هغه خپل خریس پرسوم، محمد می هم را سره واخستی او د خپل کلی پر طرف رهیس وو. په والله خرم زما تر ملګرو دونه د مخسو چې د هغو خره نسوای په سر رسیدلای. ترڅو چې ملګرو می راته ویل یا حلیمه یو څه صبر وکړه، آیا دا ستا هغه خره نه ده چې د هغه پر راغله؟ ما ویل په والله هغه ده. دوی ویل په والله یو څه ورته پېښه ده. حلیمه وای بیا نو موږ و بني سعد ته و خپل کورو ته ورسېدو او د الله تعالی په مځکو کې د باران د نکېدو په سبب زموږ تر ځای وچ ځای نو. خو بیا هم زما پسونه چې براغله ماړه او غلانځ به د شیدو ډکې وي. موږ به خپل میږي لوشلې او شیدې به مو چشلې، خو بل چا د خپل پسو څخه یو څاڅکی شیدې نسوای لوشلای او نه د میږو په غلانځو کې څو تر داسې اندازې چې زموږ د کلی خلقو به وخپل شپنیانو ته په قهر او غضب سره ویل تاسو پسونه وبشو ته نه بیاست، پسونه هلته بیاست چیرې چې د حلیمه پسونه پیول کیږي. چوپانانو به ورته ویل په والله زموږ او د حلیمه پسونه یو ځای ګرځي. خو بیا به هم د دوی پسونه وږي راغله او یو څاڅکی شیدې به نه کولې، خو زموږ پسونه به ماړه او د میږو غلانځي به د شیدو ډکې وي. زموږ دغه حال وو. د الله جل جلاله د طرفه خیر او برکتونه را باندې اوریدل. څو 2 کاله تیر شو. حلیمه وای د محمد صلی الله علیه و آله وسلم جسم او بدن نسبت و نور کوچنیانو ته مخالفه وده او پرورش کاوه. د عمر یې 2 کاله لا نو پر رسوي داسې معلومه دي لکه د 15 کالو هلک. صحت او عافیت کامل او سالم و. په خبرو کې فصاحت و، خبرې سمې او پوره کولې. کوم وخت چې د علیه الصلاة والسلام 2 کاله پرسوه مور ته وروستي او عادت هم داو چې دایګانو به هلوکان پس د 2 کالو خپل مور او پلار ته وروستل. خو ځینو پلروبه د دوهم وار د پاره بیا دغه کوچنی ودایي ته ورکی چې څه مدد نور هم په صحرا کې تیر کی او ځینو خلقو به پر دغه 2 کالو بس کړ. نو اوس حلیمه هم محمد صلی الله علیه و آله وسلم و مکه مکرمه او خپل مور ته راوستي، مګر کوشش کوي چې بیرته د ځان سره بوزي. خو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مور امینه ورته وایي بس ته دلی دی وی او حلیمه ورته وایي دلته ګرمي ده مرزونه دي دای تر اوسه ش نه دی لوي سوی څه مده به نور هم را سره بوزم. حلیمه وایي موږ دا کوشش کاوه چې بیرته را سره بوزو ځکه موږ په دې کې هغه برکتونه لیدلی و. څو په آخر کې مو د محمد صلی الله علیه و آله وسلم مور را ذکر چې بیا را سره بوزو او دوهم وار مو بیا بني سعد راوستي. ورون دلته
به ستاسو د معلوماتو د زیاتوالي لپاره د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم رضاعت او رضعي ورونه او خوندې دروښول سي. اول هغه څوک چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته پس له د مور څخه تی ور کړی دی هغه سویبه ده چې د ابو لهب آزاد سوی منځوه چې هغه د خپل زوی سره چې مسروح نومېدی تی ورکړي او دغه سویبه تر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د مخه وحمزه رضی الله تعالی عنه ته هم تی ور کړی وو چې په دې حساب سره حمزه رضی الله تعالی عنه چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اکاو او رضعي ورور یې هم سو او دغه سویبه په ورسته کې و ابو سلمہ رضی الله تعالی عنه ته هم تی ور کړی دی. نو ابو سلمہ رضی الله تعالی عنه هم د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم رضعي ورور سو او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هغه رضعي ورونه یا خوندې چې د حلیمه او حارث اولادونه و داسې دي: عبد الله ابن حارث، انیسه بنت حارث یا انیسه بنت حارث، حذافه بنت حارث چې په شیما سره مشهوره ده او دغه حلیمه د ابو سفیان ابن حارث ابن عبد المطلب دایي هم و چې ابو سفیان ابن حارث د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د اکا زوی وو او رضعي ورور یې هم سو. همدارنګه حلیمه السعدیه و حمزه رضی الله تعالی عنه ته هم تی ور کړی دی چې حمزه رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دوو طرفو رضعي ورور سو، یو د سویبه د طرفه او بل د حلیمه السعدیه د طرفه. اوس به بیرته خپلې قصې ته راسو. حلیمه وایي د محمد صلی الله علیه و آله وسلم تر دوهم وار راوستلو څه موده وروسته د محمد صلی الله علیه و آله وسلم د تی یا رضعي ورور وارخطا او پزغستا خپل مور او پلار ته راغلی او ویل یې هغه زما قریشي ورور بیریږي. دوی ورته ویل څه ورته پیښه ده؟ هلک ویل دوه نفره چې سپین کالي اغوستي و راغله او محمد صلی الله علیه و آله وسلم یې بې صدقه. حلیمه او حارث د دې خبر په اوریدلو ډیر وبېرېدل او د محمد صلی الله علیه و آله وسلم و طرف ته په تلوار ورغله. کګوري د محمد صلی الله علیه و آله وسلم د مخ رنگ بل قسم اوښتي وي. دوی ورته ویل څه درته پیښه ده؟ محمد صلی الله علیه و آله وسلم ویل دوه نفره چې سپین کالي اغوستي و راغله، زه ووهلم او پر ځکه ولوېدم، بیا یې زما ځیګر را څیرې کړي او زما زړه را ویستی. ورونو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه په صحیح حدیث کې هغه چې امام مسلم یې روایتوي د انس رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی، وایي چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د کوچنیانو سره لوبي کولې چې جبرئیل علیه السلام ورته راغلی، دی علیه الصلاۃ والسلام یې واخیستی او بې صدقه کړي او د علیه الصلاۃ والسلام سینه یې ورڅیرې کړه او زړه راوېستی او د هغه څخه یو ټوټه ایسته کړه. ویل دا ستاسخه د شیطان برخه ده. بیا یې دغه زما زړه د سرو زرو په تشت کې د زمزم په اوبو پریولی او بیا یې بیرته د علیه الصلاۃ والسلام زړه په هغه خپل ځای کې کښېښاوه او سینه یې ور وګنډل او کوچنیان د علیه الصلاۃ والسلام و مور یعنی دایته پزغستا ورغله چې محمد صلی الله علیه و آله وسلم ووژل سو. دوی ژر هلته ورغله، ویل ده چې د علیه الصلاۃ والسلام د رنگ بڼه اوښته ده چې د حدیث شریف لفظ داسې دی: عن انس ان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم اتاه جبريل وهو يلعب مع الغلمان فأخذه وصرعه فشق عن قلبه فاستخرج القلب فاستخرج منه علقة فقال: هذا حظ الشيطان منك، ثم غسله في طست من ذهب بماء زمزم ثم لامه ثم أعاده إلى مكانه. وجاء الغلمان يسعون إلى أمه يعني ضئره فقالوا: إن محمدا قد قتل، فاستقبلوه وهو منتقع اللون. رواه مسلم.